زه د خپل بچی په باره کې هیڅ کیسه خبر اوریدل نه غواړم. ستا خالی جولې خو واډه کک، خو زه د خپل خالی جولې تپوس ته چاره وکم. د کور عزت پسې لکه د جاسوس لګیدل ډیر ضروري. چی عزت در تخکارم نه د بی عزتۍ شکرا باندې مه کوه. بی بی جی، الله دې ستا جولېم د اولاد ته خوشحالو نه ډکه کړي. نور ته د ژوند په سفر کې ازغی م کړه، کني یو نه یو ورځ به د خپل قدم پاس غو راشي. تاسو ورته د خپل ولې سروخ مګوي زه کامران نوکر ګړم. نوکر ما ستا ډېرې بدې ردې برداشت کړي، خو زما مور سره به په تمیز خبرې کې زما د حق نه انکار کې غور خو به کوم. ما خو د خپل ورور سترګو ته کتلي، زد کی زما بد دی، زپا مینه کی شریک نہ منا. دیر ظلم درا سر کڑی دل برا، دیر ظلم دکڑی صفا خالی جولے صفا دا جن دا ٹوڑنا غٹا سازارا.